قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله النازر والمنزور إليه أو كما قال. ترجمة من دجبي دقنا أو داغي متعلق بيان كريو أو نن درته دا غوږ او د سترګو د ګناه متعلق بیان کو. بعضی ګناهونه دي داغه تعلق د نظر سره دي، بعضی ګناهونه دي کې داغه تعلق د غوږ د اورېدو سره دي، او دا دواړه ګناهونه خطرناک دي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه آغا نظر چه بل چاہتا پا غلطا پی کتیشی بد نظر، او یا سوک زان پا دا سے طریقہ برابر کی چه خلق و تا پا بد نظر اگوری، وی پا دے دوالو دے در رب العالمین دے طرف دن لعنت نازل شی. دا لعنت ذکر چکم دے قرآن شریف کیا پا حدیث کے راشی عموماً دے استعمال پا کبیرہ گناہ کی کیے گی، گناہ کبیرہ کی لعنت استعمالی گی. معلومی گی دا چچا تپا بد نظر قتل دا گناہ کبیرہ دا، او کسوک زاندہ سے تیار کی چی بل انسان را تپا بد نظر اگوری ندام گناہ کبیرہ دا. دسترگو پکتو اجر او ثواب مشتا، او دغسترگو پکتو گناہ مشتا. کپا دسترگو دی قرآن تاو قتل، دسجدے زیتا دیو قتل، او سترگی دی زمکی تخکت اکڑی زمکی تا دیو قتل، دا انسان ندی بچ کڑی، پا دی نظر تا تا اجر او ثواب ملاوی گی. اکدا سترگی دے پا غلط زیکی استعمال کڑے، پردے زنانت دے پیو قتل، یا دا گناہ زیت دے پیو قتل، یا گناہونو تا پی گورے، جوارے تا پی گورے، ٹی وی تا پی گورے، تصویرونو تا پی گورے، دا دسترگو گناہ دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان العین زانیہ وسترگی ام زناکاری وی. زنا یوازی دا اندام سر تعلق نلری، سترگو سرم لری. چی سوکچا تا پا بد نظرو گوری، پا خراب نظر دا دسترگو بدعملی شوا، دسترگو زنا شوا. اکا سوک دا چا خبرو تا پا غلط طریقہ گوک کی دی، دا شہوت پا نظر دا چا خبری ووری، دا دا گوگونو زنا شوا. اللہ دیتی مسلمانو ساتی. حضرت علی رضی اللہ عنہ یوزل پلار تیرے دا، پاغلارچ کے خلق و ڈولو آو، لگا اسم پر خادو کیا دا خوشالے پا مقا خلق ڈولو ناو یو تماشی راولی. حضرت علی رضی اللہ عنہ پا غوگونو کی گتے ہو منڈلے، او دا غزان نیزان دا غزین نیزان لرے ہو تختاو، او وی فرمائل چی ما پخپل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دستر گلی دلی دی چی دا چلے کڑے دی، پلار تیرے دو دا غسی تماشا و ڈول ڈنگی دا، نو ما خپل پیغمبر اولی دی چی گوگونو کی گوتی و منڈلی و دا غزی نیزان اخوا کر. معلومی گی دا چی کم دی دا گناہ آوازی، التا با کوشش کے چی دا دی گناہ دا اوریدونا زان بچ کے، وگنو کے گتے و منڈا وگنو بچ کا، خوچ دا آغا گناہ نا بچ شے. زمارونو دسترگو گناہ او دا گوگ گناہ دا دیر خطرناک گناہ دا. اول نمبر سرے دا گوگ گناہ کی پا گوگ خبر دا سیورو چی آغا غلط خبری وی، بیا کوشش کئی چی دی پس دسترگو گناہ شی،
او دسترگو گنا پسی بیا کوشش کئی چی اگا خراب گنا وشی اللہ رضا دے درے وارونا مسلمانو ساتی پاکی میانس کی دا جبی گنام کی گی نو دا دینا با مسلمان زان ساتی اکا زانی او نساتا نو خطرناک گنا دا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام زمانہ دا فرعون خدای سر دا مرگر و غرق کا او حضرت موسیٰ علیہ السلام پوری ود دا دریابنا دریابنا پوری ود یولوی علاقہ و بلقادا غیلاقی نمو پاغی دا حمل ارادہ اکلا مرگری تیار کرل چی ورزو پا دی خار باندی حملہ کو چی دا فتح کو داغی بلقا کی یو نیک سلیو بلعمی نمو بزرگو نیک سلیو دا اللہ عبادت پہ کو او دا اغی زمانی غٹ عبادت بدو چی سلی با جنگڑا کی دے رو یا پا یو غار کی با دے رو زان لبا ناس تو نبی خزا و نبی بچیو اکا چا با خزا بچی مو نو بیا بے ام کوشش کو چی زیاد وقت دا پا غار کی یا پا سولہ کی او یا پا جنگڑا کے تیرہ کی جدا اللہ عبادتو کی دے بلعام خو خدا وا خور دیر زیاد اللہ تنیز دیو او پروردگار دے بلعام لیو نعمت ورکلیو دا دعا دا قبل دو چی دبا کما دعا کولنو اغا دعا بے اللہ قبلولا دا دنیا دا مخلق راتلل او چابا ورتخ دعا بے او چابا ورتخیرہ بے او دے نیک سڑیو دعا بے کولا اللہ بے دعا قبلولا کلچ حضرت موسیٰ علیہ السلام پا دے خار دا حملے ارادہ اکڑا دا خار خلق و بادشاہ تا شکیتو کوئی دسر خمم مقابلہ نشکولے فرعون دا دسر مقابلہ نکلشوا دا فرعون لوی لخ کر دا دا پا مقابلہ کی پا دریاب غرق شو نوچے فرعون مقابلہ نشکولے دا فرعون لخکر نشکولے من بہت سرسا مقابلہ اکو من مقابلہ نشکولے خصبہ کو ویدا سوکا چستا پا دے رعیت کے اوصلے دے بلعم اگتا ہوا ہے چی دے موسیٰ علیہ السلام تو دے بن اسرائیل تخیرہ اکی دے رخد بادشاہ دے بلعم تراغی ورتکی ناستا وی گورا زمان پا دے علاقہ دا حملے اعلان موسیٰ علیہ السلام کلے سرد مرگرو او منگی طاقت نشو لرلتا میرا بانیو کد تخیرہو کا جلی تباش بلعام ورطوی چی داسی خو نشی کئے دے زمان دا آغا خو یو دین دے زمان دا آغا خو یو مذہب دے دا آغا مذہب امنے دا آغا دین امنے زمان دا آغا یو دین دے جوڑا براشی حملہ در باندے نکی بادشاہ درے کارا اکڑا گورا بعضی بادشاہ اخیاری دا دنیا پلین دین اخیاری یو خدا دی چی دی بلعام تے پولیس والا مقرر کل چی دی در نبارو نتختی ویتا وجنو پریدو دینا چستاو دا آقا یو مذہب دی او آقا پا مون باندے حملہ کئی خوتی مرگرے بیا تا بیا چا تا پریدو کہ آقا حملہ اکڑا نو مون بلاول تا وجنو ستا خدا با وجنو ستا بچی با وجن معلومی گدا چی تا خدا آغا پا ترقی خوشا لے نو کاغا ام لوکا تا پریدونا ام بارک دوے میں دا چا لوکا چی دا دا خزی تے واسطہ جوڑا کلا او اغلے اغیلے پیسے ورکلے بعض انسان دا خزی دا نمجبور شی شیطان ام دا بعض نیک انسان خزا و لمسائی او دا خزی پا دام کی راولی نو خرابی کی سالی دا خزی نمجبور ای خزے ور لو لمسو لو خزے لے لالون او جواہرات او کالی او سرو سپن پٹ رو لے گل چیزا خاون دے مجبورا کا چی موسیٰ علیہ السلام تو دا آغا قوم تا خیرہو کی گنی نو گوارے پریدو ممناو کا خیرہ اکلا ورطا نو دا دمر دولت او مالم در در کو دریم کار دو کا چیزا مشرانو جرگے دے بلعم لرو لے گل چیز تاسو لار شو دا تنسیتو کے او کدی سمر مال گواری دولت گواری دا ٹول والا ورکم خوچ دا موسیٰ و دا آگا قوم تباشری و تخیریو کی رد خیر اللہ قبلی بلعام پدے درے ہوا جو باندرہ مجبور شو حال تاور تخذہ لگیا دا جس لیے کہ دا خیرہ نکے نمونگ بسکم
موسی علیہ السلام خود دیرا چولے دا خیمے لگولی دی لخ کرے تیار کرے دے او ارادہ لری زبن پدے قوم املکی پدے مل نو اغا بیال املکی وابا نکی بادشاہ مم نپری دی مام وجنی تام وجنی بچی مرالا وجنی یو خیرہ وطاو کا اگے ہو پیسے اگشتے وے خدے ال تجرگا لالا بلعمتا چتا گولا دمون وطن دمون کل روانے گی موسیٰ علیہ السلام دمون وطن روانے خیرہ بکے بلخوالا بادشاہ دباو پی پولیس پی مقرر دی چکا موسیٰ علیہ السلام حملہ وکنن بے بدی وجنو غریب مجبور دی یو خرو پا خر باندے سور شو او یو غر تا با تا پا غر کی بید اللہ عبادت تاو خری روان که چه اغا غر تزمو چه ال توس موسیٰ علیہ السلام تا خیرو کم او بادشو خیارو اغوی پدی چه اللہ نون تختی کسانی ورسر اغا جرگی والاو پولیسوارا مقرر که جتا سو رد خیرو تا وکی دی دی باب جدا کی گستا سو ننا چه پلا رزی اغا دی که خر را پریوت خر نزی دی را کسیو اغا خر لزی کی ورکی چه دا خر پاس ای وی خر و سر خبر شورو قدار دی بزرگانو کرامتی که تو ما اولی ویدت لیشم و مخی دا فرشتو جال ناتا والار دی ما نپریدی مخی تلو تا دسو کم دی پدیم پوی نشو پیسم ذهن ترالا جرگم رالا دخبل زان سوچم راغی خری پاس و روان شو اغا زیتا و رسید او اغا اغی زمانی چی کم عبادت تی اغا خپل عبادتی وکو دکر دعا دا قبل دوم دا طریقه دا او زمارونو دا دینا مخی استخاره کردی دا ورگ استخاره کو ما استخاره چی کولنو پاغی که و تداد اللہ دا طرف نویلو چی گوری پام کو اگر که که موسیٰ علیہ السلام دا دی خیره اکر که تا دیرم لوی سلیه او دیرم عبادت گزاری خود پیغمبر دا خپی خوری تم نرسی دا قیده دا زمارونو دا طول مخلوق را یوزه که دا طول مخلوق حضرت عبداللہ ابن مبارک نے چاہتا پوسو کو وی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ غردے او کا عمر ابن عبدالعزیز غردے حضرت معاویہ صحابی دے او عمر ابن عبدالعزیز تابعی دے لاندے درست دے سرا دینا چے عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ دیر انصاف دارو پا دنیا کے دیر انصاف قائم کرے وی عمر ابن عبدالعزیز غردے تا معاویہ رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مبارک ورتوئی وی وجود درہ لغنی غنی کا وجود میں وی اختود رہ دل وی کدا طول دنیا دا عمر ابن عبدالعزیز غند سرون دکشی دا طول دنیا نو دا معاویہ رضی اللہ عنہ دا اغی اس چی دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگرتیا کی پی جہاد کرے دے دا اغی اس دا خفو خور تم نرسی چتا حضور پاک او چتا صحابہ او چتا رستو خلق نو کتول امت را یوزیش و نیکان و صالحان و علماء و ارسنگ خلق زمارونو پیغمبر تا پا مرتبہ کی نرسی گی پیغمبر لاللہ لوے مرتبہ ورکڑے دا نو درے زل دے استخارا وکڑو درے زل وطا پا خوب کی دا الہامن او پا خوب کی خود لکی گی چی بلعما بے شک عبادت تے دیر دے استاد خیرم قبلو تمم مستجاب الدعوات گرزولے خوگوار اکتا سر دا طول دنیا مڈا کشستا گندے دا نیکانو دا موسیٰ علیہ السلام دا خپی قوری تا نرسی گی پام کوا قصر نیخ پنی غنشی غر کے گی گوارے خواندے و نکا لال یرم دا و لالچم دے دا دو سی دونے خطرناک دے چی لالچ او یر راشی کنا دا سڑی نبی ایمانو زی بای سڑی و یری گی لکہ نبی علیہ السلام مبارک کی دعا کئی ناغا فرمائی اللہم انی اعوذ بکا من الجبن خدای ما دا بزدلے نا استاد بزدلی او یرا دا دا انسان دا پارا خطر دا او لالچ او تما دا دا انسان دا پارا دیر خطرناک دی چی پچا یرا راشی دی حق خبر نشی کولے حق نشی بیانا ولی او کچا تا تما او لالچ راغے تا تما او دا لالچ تا وجم دی رشتیا خبر نشی کولے او دی خوار تا دوارا پیخ دی یرم پی دا بادشاہ دا او تم او خدم ورد لگیا دا خیر اگا زان اگا غار تاو رسو دا خلق دا بادشاہ دا پولیس والا و دا جرگی والا تا گیر چا پیر تاو دی ایدی با اس موسیٰ علیہ السلام تا خیر کئی اتفاق تا گورا مفسرینو لکلی دی دا قرآن شریف دا یو آیت پا تفسیر کے چه کل دا خیر شو روکلا بن اسرائیلو تنو دا خلین دا قوم طرف تا خیر روزی بن اسرائیل نا یادی وی خدایا زمان دا کلی دا قوم دا تباکے اگر یورتی لیوانی کرو گے من روستی چی تبا دا موسیٰ علیہ السلام قوم تا خیر روکے نخپل قوم تا دی خیر شو روکلے
او چې د موسی علی السلام نوم اخلي نو خپل نوم یې د خولې نه وخي چې بلعام دې غرق شي. یته خدای ظالمه مونږ غواړو چې موسی علی السلام ته خیر وکړو ځان ته کې مونږ غواړو د هغه قوم ته خیر وکا نو تا خپل قوم ته خیرې شروع کړې. وی قسم دې جبه اخواړو مودا تاویږي دې بل طرف ته غرق هم کړم تبام کړم ظالمان. موسی علی السلام نوم علم هغه نه راځي په جبه خپل نوم راځي خیر هغه ته کوم خپل تان ته راجع کېږي. او بني اسرائیل په خوله علم د هغې په ځای ستاسو نومونه په خولې راځي هغه نه راځي جبا خوا تاوم ادې خوا راګرځي غرق هم کړم. رب العالمین داسې آفت باندې مبتلا کړه چې لکه د سپي جبه بار راوته او دې نوم ته راورسېده جبه ته یې ځان نه شو. دا د خدای فضل دی د سپیم جبه ده او زمونږ هم جبې دي. د سپي جبه کوم ځای پرته یي لاندې ویځان دی لاړه ته بېږي. او د انسان جبه پروردگار په شونډو په غاښونو کې دننه محفوظ ساتلې ده. دا د خدای څونه لوی فضل او څونه کرم درته الله ښولی شي چې انسانه ګوره زه دام کولی شم چې جبه درنه ویځان ده کوم زوړندي او لاړه ته بېږي. در سره مې څونه احسان کړی دی غاښونه دي جبه ده دله مې درله غلاف جوړ کړی دی شونډې مې جوړې کړې دي او د دشمن مینځ کې مې بنده کړې ده غاښونه خو د ژبې دشمنان دي که معمولي غوندې لږ غوندې م غاښونه خطا شي او ژبې په دا مینځ کې ګیره شي وینې ته وبیی او څونه انسان په تکلیف کې شي. دغه ژبه د دې خپل دشمن په قلا کې تاویږي را تاویږي حفاظت یې څوک کوي الله کوي. او د شونډو غوندې لویه قلیتې تو کړې ده د انسان دننه لاړې او هغه چې څه قیسې پیسې دي هغه محفوظ دي پټې دي. د بلعام جبه ویزان ده شوه خلکو ته وی غرق هم کړم تبام کړم غرق شوم بس پیشو چې دا خو زه غرق شومه د پیغمبر ته خیرې زه کوم غرق شومه وی راشه بس زه خواسم غرق یم اوس یو چل خیمه هغه چلو کې نو د موسی علیه السلام قوم به رستو شي نور خو څه جوړ نه شو. پیسوکو وی جنکې راولې جامع و تخشتا واچوه سرون ور تسر طور که او بنی اسرائیل و دا موسیٰ علیہ السلام پلخ کر که وردن نکه سامان ور که جی پاگوی سامان خرسول شروع چال چاکوان ور که التا بخرسی چال بلشی ور که دا خوراک سامان چال جامع ور که او خشتا که خکولی که جی دا موسیٰ علیہ السلام پلخ کر که وردن نشی او سامان ور که پارزان قیمت تی خرسی او که دا موسیٰ علیہ السلام چه تا قفاو جو خلق ور تا قتل نو دوی دی و تا مسکا مسکا کئی چه اغی و تا رمائل شی او که چا و تا لا سچو انکار دی ور تا نکئی بس پا دی با دا موسیٰ علیہ السلام قوم شی کس منی پا بلین شیوان اقا چلے ہو کو بادشاہ وی بد داس جنکه خشتا خوبصورت تیار کړی او د خرید و فروغ سامان ولا ورکو ای ورچه بن اسرائیلو کې دا خرڅوي او اغي سره ګډ ګرځي که څوک لاسم درتا چې انکار باندې کوي ډیر خدا جنکه تیار شي سامان ولا بادشاہ ورکو او ورځي وي او که پیسې درکې سامان د بادشاہ دی او پیسې درکې پیسې ستاسو ارزانه باندې خرڅوي. پیغل جنکه تیار کړی خشتا خوبصورت خشتا جامع و تواچول ویختم اختستائل وغیره ولا برابر کل او پا بن اسرائیل کی وردن نشو سامان خرص دیر پارا چی دا غوی زان تر آمائل کی موسیٰ علیہ السلام خبر شوی دا گور غم پیور نکے دا خز پرین دیکھو خز خورا دن نشوی وی پسو سو نو جی نکے دی پلا رو کسو کی گر دی سو کی یو شی خرصی سو بل خرصی او دی زمانہ کم دا شیستا کنیستا دا غوړی هغه طریقه را روانه ده د امریکې او د برطانیې او د کافر دا یو سازش دی اوس هم دا جینکه په دې لارو کوڅو بازارونو کې ګرځي او دا سامانونه خرڅوي څوک شیمپوان خرڅوي څوک صابون خرڅوي څوک در باندې چای خرڅوي څوک در باندې چینی خرڅوي څوک پنسل خرڅوي څوک پینونه خرڅوي او ځانونه جوړ کړي او جامه خشته کړي او جامه ټیپ جامه او سر سر تور کړي او څوک په کوڅو کې دننه ګرځا څوک بازارونو کې ګرځا دا صدا پارا دا کمپنی مشورتیا کو دا صابون مشور چه صابون دا کمپنی مشورتیا کو دا شیمپو دا کمپنی مشورتیا کو دا تیلو دا کمپنی مشورتیا کو دا کمپنی مشورتیا نکی مسلمان کشور کل بغیر تکی آغا شیده که نو گوره لگونده آغا طریقه دا چه کم طریقه بلعام دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم خلاف آغا خپل قوم تاو خلا آغا طریقه روانه دا لارو کسو کی جنکی گرده ولی الکان دی و تبا گوری ازان دی جوڑ کتا تبا لکولی نگوری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ اکبر سخکل پیغمبر پا خدای بید قسمی سڑی حیران شی ساجی با الفاظ فرمائی وی خدا چی دا کور نبارو دی
دا کور نبار شیطان سکل کئی دا خدا دا خلقو پا نظر کے ڈولے کئی که بدرنگ خدا ولی نی دا دیرال دا غردولو خدا ولی نی و شیطان سکل کئی استشرف لها شیطان شیطان کوشش کئی چی خلق دیتا و گوری پا توجو پا غور باندی ادی وجه نچی دا خدا دا کور بارو دی پا غط پلونی و غط صادر کی دی پلان پیٹ کی اگا دینا و تا گوری یو و تا گوری بل و تا گوری بل و تا گوری بل و تا گوری دا نظر و دستر کو گناش و کنش بے غم جو پلارو کسو کے علاقان ناست ولی ظلم کوئے ظالمانو خور نلا ریخ پلا لور نلا ریخ پلا مور نلا ریخ پلا تربور اخ پلا نلا ری ولی ظلم کے سکول نما شمان چوٹی شی وڑے وڑے ما شمان لارو کسو کے خلق ناستی ور تا گوری سچل دیو کا اور او دی قتل نسکو پر دیو کا ایرونو یو مثال در در کم دا مٹائیو دکان دی او خمہ دی دار دا مٹائی پا کی خشتا خشتا پراتی دی اگا سپین پانیم پی لگولی او دا گلاب جامن او دا برس گولا او بل او بل خشتا پا شیچو کے بن او یو سرے بار نو تا نیغ نیغ گوری سفیدہ و تا ملاوی گی دکان دار بودی خدای دی بے خوبا تا کاخ لی خورا جوالا کنی سلم آت دکان مخطا ولی دا خدای دی بے خوبا سا کدی گوری پا دیکھا تو اسم نکی گی ترسو چی دیرا شو دکاندار نا یو شیواخ لی مطا یو خلی تیوا چی نو دق رنگی تا شیطان دا زنانا متزین اکلا خشتے اکلا تخکول اکلا تا دا بار نور تا گوری نو خم دا مطا یو دکان کا تو مثال چو کن ستا پیسو سچل دیو کن ستورا دیو کن بغیر دا گنان ستورا پا کشتا اسم نشتا دا پا یو بوتل لی تالاس کی نیولی دی او خلی لی دی چی ساس کی نرازی او بوتل کی دن نا پی پراتی دی تو تا نیغ نیغ گوری سفیدہ در تا ملاوی گی بی دا غم نا اللہ کدی سر او غم زیادی گی او دا پی بکل اس کم دا بکل دا ماما ری ترا پی رسی شم لی با تی کلو کم ماستا با تی کلو کم او چی وطا گوری نا دا غم بدی نی ادا مطایو دکان تا چی مخامخ ولالی غم بدی رک پیسی ویو کلو خوب می تیوڑو بچو بم خوالیو ما بم خوالیو او چی نگوری دی غم نا بخلاسی نو دا قتل ہو غم جو لی دا خو شیطان سالی نورم بربادی دا غشیر دا انجیوز والا جنکے کسو کسو کی گردی او سیبا بڑے والی بڑے نصبا خضو بڑے والی خپکے گئے ما نرے نرے پینسیوی دا سخات تک کے طور سخاخ پی ہے لکر چیلی خکاری سپے بے خیو دی دا کمی دا پر تک اغود دی لا سنگا دا پر اخپے وردن نکی دا پینسا لا سنگا پر دی نکوئی گو دا ولی ظلم کئی خلق دا ولی زان سر زیادے کے خضا حیاء دارا اغدا چلا پا پردکے کور کے کی دا خو ظلم دے خپل اولاد سرا خد سرا ظلم کہتا تا دے خور سرا ظلم کہ دے مر سرا ظلم کہ جاتی و سرا ولی کہ زمارو نو دا دا انجیوز والا جنہ کہ پدا کسو کی گردی بازارو نو کی دے دا پارا خسلول دعوت ور کئی دا گناہ اغیزان ترا مائل کئی چی دا کنور سنی دا گناہ نظر خو بیوشی کنا او چی دا دا نظر دا گناہ راغی دا انسان نا دا ایمان او دا آغا دا اسلام آغا غیرت بیاوزی ختم شی مسلمان چه کافر وی پدقه بے وی پبل طریقه نشی والی دے چه بے غیرت شو ردن دا اللہ امداد پورت شو نو بلعام اگا خپل قوم تا دا چلو خو جینا کہ تیار اکلو دا بن اسرائیلو کے وردن نکلے وردن نکلے موسیٰ علیہ السلام دعوت چه دا تف ظالمانو اونا کیا گوری دا سو دا جینا کہ منا کیا دا اشارے دینا سوداوان لے دا پرید دے خپلو زینو تا لیکن بعد الکان خوبی ادھا نظر گناہ خوشتا از استرگو گناہ خوشتا دا غوط خوشتا بعد الکانو آقا جینا کولی سو ٹنگی مونگی ورکلی اللہ سے چلو کو وابا خودے پا بن اسرائیل و راو استا پا یو رز او یادر کسان تی ملشو یو رز سر او یادر کسان ملشو او موسیٰ علیہ السلام خودے تا پسجد پری و چی اللہ بند کدا وابا دا بعد الکانو دا وجینا دا ماتول قوم تبا و برباد شو دا دا سدا وجینا دا دا نظر دا گناہ دا وجینا لعن الله الناظر والمنظور الیه رسول الله مبارک فرمائی زنوی چی سوک چاہتا پا بد نظر گوری پدر امد خدا لعنتی او کسوک زال دا سی شکل جوڑی دا سی جامع جوڑی چی خلق دا تا پا بد نظر گوری کسلی دے او کخذ دا پدا غد امد خدا لعنتی رسول الله فرمائی قل للمؤمنین یغدو من افسوارهم قرآن شریف کی دیکھ نرے مسلمانانو تا او آئے پیغمبر چی قبل نظر نخ کتا کے مگورے حرام نظر مکوے اور پسی راضی قل للمؤمنات یغددن من اسوارهن چھ خدو تموائی چھ قبل نظرون اخکتا کہ لکانو تمگو
سړی به خذو ته نه ګوري، خذې به سړو ته نه ګوري. دا ګناه ده، سخته ګناه ده. حضرت ابراهیم علیه السلام چې کوم وخت کې نمرود اور ته غورځو، اور یې بل کړ، چل نه ورته والا، چې دې اور ته به دې غورځو څنګه؟ اخو په میلونو لرې تاو کوي، دې چې ورغورځو خو موږ به نږدې کېږو، موږ خو دې ته نږدې کېدیم نه شو. ابلیس د انسان په شکل کې راغی، هغه د جهنم هغه مچوغڼې لیدې وې، د جهنم ټالونه، ورته یې وې داسې ټال جوړ کړې، او په دې ټال کې دا ابراهیم علیه السلام کېنوې، او ټال له جوټه ورکې، نو چې دا ټال خطې د جوټه وخوري او د اور د مینځ ته شي، نو پړې به وشلوې، نو دی به د اور مینځ ته وغورځي. غټ ټال یې جوړ کړ، ابراهیم علیه السلام یې پرې د پاسه کېنو، ټال نوچتې، فرشتو نیولې دي نوچتې. شیطان ورته وایي داسې وکړې جینکې راولې، هغې له ډولونه ورکې چې ډول ډنګوي، شپېلۍ ورکې چې ګډېږي وته ډم ډولکي جوړ کړې، هغې هم قصې وکړله، دمې راوستې جینکې، سرونه سرتور کړل، بې حیايي شروع کړه، او چې څنګه راغلل ټال یې ګوتې یو له ټال اوچت شو. دا ولې فرشتو نیولې؟ او چې دا مصیبت راغې سرتور در جینکې او بې حیايي راله، او د خلکو سړو نظر پې پرېوت په دغه جینکو باندې، او د هغې په هغه ډمتوب او سندرو خلکانو غوږونه کېښودل، فرشتې د رحمت لاړې. د ګناه نظر چې د شروع کړو، د ګناه اورېدل د شروع کړل، د رحمت فرشتې لاړې، ختم شو. د هغې په ځای د قهر او د غضب فرشتې بیا راځي. نظر ګناه ډېره خطرناکه ده، توبه وباسئ، په دا لارو کې څوک مه کینئ. ښه، دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ضمانت، صحابه کرام دی وسره، حضور پاک مبارک یو ځل وفرمایل پلارو کې مه کینئ، ایاکم والجلوس فی الطرقات، پلارو کې مه کینئ. صحابه سوئی دا اللہ رسول دا مون خود اللہ رو دا ناس دے نخلاصی نشتا، مون کم دے کینو، خام خواب اللہ رو کی کینو، پڑے پا کینو، دا دروازے مخی تا کینو، خلق پلارا تیرے گی، دا خود مون خلاصی نشتا، خام خواب کینو. حضور پاک کو فرمائے الخچ اخلاصی نشتا، اللہ رو کی کینو، اللہ رو لخپ الحق ورکو. دا اللہ رسول اللہ رو حق سدے، ویو حق ادار جی سردی سلامتی تاسو علیکم السلام. دویم حق یې څه دی؟ یو غریب کمزور دی، پنډ دی، وسره ګېډې دی، نشي وړی، امداد وسره وکړي. درېیم حق یې څه دی؟ نظر ښکته کړي، مه ګورئ چاته، دا د لارې حق، نظرونه به نوچتوي، نظر ښکته کړي. مولانا اشرف علي تانوي رحمة الله علیه لیکلي، دمشق جامع مسجد کې یو مؤذنو بانګ به کو، بانګ به بره په مناره کې کو، او دغه علاقه کې مسلمانان هم یهودیان هم اوسم چې مناره کې څوک بانګ وایي، اوچت نو ویلې شي چې خلک یې واوري، او حیا للصلاه حیا للفلاح دپاره چې په کوډګی کې څوک بره بانګ وایي، نو مخ د کړکۍ نه یو خوا بل خوا ایستی شي. شریعت کې شته. داسې دی بابا او یا کاله شپېته کاله بانګونه وایي، بس ټول عمر به بانګ وایي. یو ځل یې بانګ وایي حیا للصلاه وایي، او بیا حیا للفلاح وایي. د دې جومات د دې منارې سره خوا کې لاندې یو کور و، د یهودیانو، یهودیان اوسېدل. دا خو شکر زموږ ملک د مسلمانانو دی، ورچې انډیا ته وګوره، په کې یهود هم اوسېږي، سکان هم اوسېږي، هندوان هم اوسېږي، مسلمانان هم اوسېږي. دغه هلته نه مسلمانانو جومات ته خوا ده، یهودیانو عبادت خانه را خوا ده، د عیسایانو ده، هغې طرف ته د سکانو ده. نو دمشق کې هغه وخت کې هم دغسې وه، د جومات خوا کې د یهودي کور و، چې دی وایي حیا للفلاح، وکتل د یو یهودي کور کې یو جینۍ و، په هغه یې نظر پرېوت. د مؤذن بانګي کاکا نظر چې دې پرېوت، نو فورا نظر اخوا کا. حدیث پاک کې راځي، رسول الله مبارک فرمایي، وی دا لومبی نظر چې د اختیار نه کم بار جاره ته معاف دی. لا تتبع لا تتبع النظر تا النظر، یو نظر پسې بل نظر مه تابع کوه. فإن لك الأولى دا لومبی نظر د تماف ته ګورې، دویم د تماف نه دی، خو دا هم ګورې قصدن خل لومبی نه، زموږ دا خلک خطای فقص لومبی نظر ګورې، داسې نیغ نه وي، لومبی نظر خو ماف دی. لومبی چې کم ناف ته، هغه چې د اختیار نه بار خیال دی، نه په چا ور پرېوته.
او نظر پس نظر بیا ملګه و فورن مقبل طرف تا و مقبل طرف تا و اړولې وی او اعوذ بالله ویلې وی نو هغه نظر پس بل نظر کا لاندې ګوري جنې ته پکتل ګوري و باندې اخلاص کو پاګه روشندان سره ویزان کا نه نه جنې ته ګوري اجنې په استیال شو چې وی قتل بابا دا پردو کورو تا ولې ګوري نن یک بخت تا کو باندې کاکا وته وی چې یره جنری رمې په خاص یو میلی دې ګوره کنه سترګو په دې خلې ګنا شروع شو کنه شو او دا غوږ ګنا شروع شو کنه شو د نظر پسې دا غوږ ګنا لږې خبرې وي او بیا دا خلې ګنا هم شروع شو لیره مې خوښه شو او لیره زیاته مینا مې در سره بابا خدای ته وګوره د خپل شکل ته وګوره او بوډا توپ ترې وګوره د شپې تو یو نو لیدلې او ما ته وګوره څوارلس دیارلس کالو دا ته څه کې زه استاد انوسین اب کشرم خدای ته وګوره ځانم مشرمه او ما مشرموه او دې ما غسې په سترګو ړوند شوې دی نېغې غوته ګورې نه کنه جینې داسې کار کوو چې ګنا نه کوو او ته ما سره واده وکړه هغه ځای نه کنکشن لګولې چلې وای دا سوچ نه کوي چې ما د آواز په شلم کندې کې اورېدلې کېږي ابو بابا تا تسکے تا روغے کلے ونے نمس نکاو کا نکاح ہو جائے زمانا خونا دا تو خو مسلمان ہے او دا خو یہودان ہے ما نوی سبانا خونا را دا مسلمان نکاح خو دا یہودان ہے سرکے گی آجنے و تسوئے پی ٹک دستا پا مذہب کی خو دا مسلمان نکاح دا یہودان ہے سرکے گی خو مالا زمان ضمیر دا جادت ترا کہ جدا یہودی نمازی با بل چاہتا پا نکاح شا دا بقبل مذہبی تا نکاح کے گی مسلمان سر نکاح نہ دا سیو که جنه چه که پیسه دی خوخی کور دی خوخی اغا زمانه که دا مهر چه ستا سه شرطی ما تا وای خو میره بانیو که ما سر وادو جنه پویشو چه سلی خو نولی بار بار ور تاویج میره بانی بس جنه وی راشه یا شرط و تا کیرا وی خبا با دا سیو که چه نه مهر غوالم نه کور غوالم نه در نه بنگله غوالم نه پیسه کالی اس جامع اسم نه غوالم یو شرط دا منظور کرا دا پس نه دی خزیم زو نکاح دا سر تلم دا پلار سر سلا کم نرور سر کم نمور سر کم اوز دا سر نکاح تلم دا نن دی خزیم رازا سو شرط شا بزر روایا ادا دا چی یهودی که گی با اسلام بدی پریده اسلام پریده و یهودی شرازا اوز نه دی خزیم یه جنه دا خود دی خطرناک شرطو ما خو شپیتاو یا کال بانگو نمیدید امونزونه میکردید او تحجد او روجه میکردی دی دار سا پریدم لو کم پاو بو نراسه نکیگی که بل سا شرطی را توایا ار شرطی دی منم خدا میرا بانیو کدا شرط پریدا ایا هودان آو تاوی چه کدا شرط منی خکنی کزیگا ما تا دی خواما گورا خیر دیو تکلک شو خوان دیو نکو یا خوان دیو نکو ام دا یو شرطی ام دا شرطی وی تینگی پی وی یو وی خواه اسلام ایمان می پری خواد یهودی شم درده دا د څه ګنا و د سترګو ورپسې د څه ګنا شروع شوه د غوږ ورپسې د څه ګنا شروع شوه د ژبې ورپسې کفر لاړ کفر شو کفر دغه د سترګې ګنا نه کفر ته خبره لاړه او خوشحاله دی بابا چې دا یاره بغیر مهر نه په یو پوټې ټکي راته ښځه میلاو شوه دا هغه پوړی د راکوزېد خپې او خوی د لاندې را پرېوت سر د لاندې راغې دا څټې لاندې شو خپې پې د پاته شوې مردار شو مړ شو جنہ پاتش نبی علیہ السلام فرمائی دیر کرتا دیو انسان او دا جنت پا میانس کی یو لش مزلی دا جنت پا دے دو زخت و غردی گیا دا سڑی شو حضور پاک مبارک رشتی آو گنی دا غمر گی مقدر و لازمان اخ پخوی دا او بانگی ویلیو که دا گناہ دا سترگوی نوی کلی او دی خد تے نو کتلی او توبیستے وی او ایمان نبی پریخم دا غمر گی مقرر و دین ننو ری دلا نو کم خاطر جنت صدقہ جی بانگ یو سڑی ہوئی او خلق منزل را بلی دینا بہترین عمل بل نشتا خلق منزل را بلی و بانگی وی او دا غیر نفس ملکی دا شہید باو جنت تبتا لیکن دستر گو نظر پر لپسے کا دا غوگ نظر شو دا جب نظر شو بیاور پسے لال کفر شو دوبنا خطرناک شیر نظر خود دیم دستر گو دا غوگ دا نظر نو سر نن سوا علکانو سر موبیلی موبیلو کی تصویر دا دستر گونا گزینا جنکو سر موبیلی دی پاک کی تصویر دی حضرت دا زینا دا دستر گونا تصویر والا موبیل تصویر تا گوری اخباری تصویر تا گوری در رسالی تصویر تا گوری
او تا پاقی خپل خواهش تا تاوی چی شاب گورا وطا او دا گناه نظر که دا طول جرم دی نا تصویر قاسم گناه دا او بیا دا علک که دا جنه تصویر تا گوری او جنه دا علک تصویر تا گوری زنا شو زنا خطرناک زنا لعنت تا خدای پی وری گناه کبیره دا وڑا گناه من دا غط گناه دا مدسترگو او دا غواگ دا دی دوارو گناهونو نا کوشش کوي مسلمانان رونو چه زان و ساده پا دی غواگ سوا ورا قرآن ورا تلاوت پی ورا ذکر پی ورا بان پی ورا اے چه کم انسان لیوانی و لیوانی وی پا دی غواگ کی والا بانگو وایا که کم انسان داسه دی چه اغا نیم پاگل دی وی پا دی غواگ کی والا بانگو وایا که کم انسان نا پویا دی سبق میں نہیں آجی کہ دماغ میں کمزور ہے پدا غوق کے والا بانگ ہو آیا ورہ پا غوق سونا فیدہ حاصل لے گی او چھے کم معشوم رکوٹ پیدا شیسے چلو سر خلق کئی پدا خیق غوق کے والا بانگ ہوئی پدا غوق کے والا اقامت کئی دا معشوم خدا کا وقت پوئی گی نا لیکن پدا غوق والا دا اللہ دا نمبر دن نکئی دا دا غوق فیدہ شو قرآن ورہ تعالی ندر دی قرآن یو حافظ یو قاری سے تواجی دا قرآن شریف تلک تلاوتو کا چیزا وارا حال تا بانگوی لکی گی فورا ورطا متواجی شا جی بانگوی ردو دی بان کا خبر دی بان کا اے یو ناشنا واقع دی پور رایا دا شو دا رمضان میں آشتی و جنہ تیوی تناستا تیوی گوری میل مانر آروان دی مور دی جنہ لعواز ورکا بچے دا تیوی دی بان کا او میل مانر آروان دی رو جماعتی با منسری دوڑای با منسری آشا ماسا لغنے کارو کا نموری ما تا چگه موان یو پروگرام دی اگا گورم بچی پروگرامون دی پریده میل مانر آزی کٹوی پا خوال غوالی مردی مار آواز ورکی لورو تاوی چی نا محمد تنگا وزما یو پروگرام دی اگا گورم چی مور کل تنگا گر ٹیوی اچت کا برا کوٹی دلار حال تیزان دا ٹیوی اولگ مور بیاوارو خطر چیئے لوری بانگ وی دا خدای اللہ اکبر وی زدو ڈیرا سر نپخے اگر رو جماعت ما تیار کا اگر پخلیم موقع ملمانم رالل خود تو میرا بانیو کدا باجد بندہ کا بانگ وی دا خدای نوم غشتلی کی گی خدای تاو گورا لبا کوئی دی بانگو نب اخواش دا ما پروگرام خرابی گی اخواش بیا ما تا چگی موا دا پروگرام گورا پیلم سانیما گورا ما دا چگه وی بدرن برا رو ختم و طلاب پسی برا راگی بانگو ندیوی بانگ بانگ ستا و خدا آیا پاک اراتوس شو بیاو پسی و ختم چی بچی اگر وجه خود ما تک راشا کنه ملمنو سر کیلن ورائد اولا خود وجه خود ما تک آغاز نور کئی ور تا ور دبول شورو کل ور و تا دبوی چی ور لرے کنه بختی دلتا می دل دوڑای رولا یو انوالای اخری یو کجور پی کلو اگر وجه خود ما تک پشلق دیو لگ یہ رو جماعتا کو پسر آگا چی جنہ خود دن نرہو سچے گئے او تواب چی غم نرہاکی یوازم نرہاکی دا سنگا ٹیوی دی او ٹیوی لگیا دی غگی گی دا کوٹے نا ٹیوی واز رازی را دی آواز نرہا رونو پسر رو قتل پلار رو خط آواز نور پی شک پیدا شو چی دروازے ور پسر ما تک لوے قتل جنہ پا پرشلا نملا پرتا ٹیوی غگی گی لگیا دی سندرہ فلم شروع دی جنہ پا پر او دار آقلی و دا بانگ احترامی کرو چی خموری و توبہ دا گناہ حکوم خدا بانگی ہوئے نو دید پارا ٹی بی بندوں او دے بانگ سر دا قصی ویلی و اللہ اکبر اللہ اکبر بانگ کی ویلی نو بانگ سر باغ الفاظ وی او رو جے ماتا کڑی وی پا محبت و پا مینہ نو ممکن دا چی دا خدای دا نوم پا غشتو کتی سوتے وی دکا دا قطیم دا غی مقرر اگا سیو نقلل ساتی خلق جمع دی زور اور کیز میں کہنے وجود نو چیتی گی خدا آیا دا اسی چلو شو دا خدا زیرہ لکا ٹینگ چیو چیتی دا خو نو چیتی یو انسان و آگا آگا ٹیوی لاسے گوتی یو لیو گا ٹیوی مردار خود دیدے ناکھ وقت تا دی ٹیوی دی لاسے دا نقصان دی خوچی آگا یو کس ٹیوی چیت کا دی خوال دی وجود چیت شو وی دا خوچی ٹیوی چیتا وجود چیتی گی ٹیوی چکتا پروتی وجود نو چیتی گی دیرا کزول و ٹیوی مصر رو چیتا کسی ٹی وی چی بے کیا خود وجود بے درون شو چاو چا تولے نشوا او چو ٹی وی بے یوکز اچت کا مدا برا راکو دیکھ لہ راکو دیکھ لہ ٹی وی مصر راکو کوسے غسل لوڑی بیان وجود نوچے تھی پا
پزوری اچت ہی نو اچت ہی اللہ کہو ادا سے چل دیم دا ٹی وی وسر اچت ہے ٹی وی وسر اچت کنو ادی وجود اچت شو غسلے ور بیا جنازہ والا اچت ہے جنازہ نو اچت ہی وی چلو پدا ٹی وی کرے پا دی سر امین آوا ٹی وی والا جنازہ کدا سر تکی خودو جنازہ اچت ہے مقبرے تیرا وانا ٹی وی سر مقبرے تلا حال تیتی ٹی وی لرے کبیا کٹ نو اچت ہی چی قبر تدفن شی زور لگئی سر کٹ نو چتی گی بے بدا سیو کے ٹی وی سر امینہ محبت دا وصل پتہ لحد کی خخ کے دے دا دنیا سزا شو خدای خبر چی دا آخر بیسا سزا گی زمارونو دا دا نظر گنا دا اللہ کانو جینا کے گڑ وٹ سنیما تناستی ٹی وی تناستی فلم تناستی اللہ کان پردو جینا کو تا گورو جینا کے پردو اللہ کانو تا گورو حیاء بالکل ختم خدای دی ممکن حیاء پیدا کی نور کلا بزا چا با گناہ کولا لگ دا پلار نا دا مور نا پتا بے کولا یا لور یا زوی با کولا پتا بے کولا سی او دین استی یو سوداگر چرتا پا سفر تا عبرت خبر اغا سر وینزا وا اغا وینزا خشتا وا خوبصورتا وا خرسولا خوینا چی دا خوزا ما وینزا دا زان سر ای بوتلیم نشو پیاری دا چی پا سفر کسی فتنہ جوڑا نشی پا دیکلی کہ او نیک انسان ہوئی دا نیک انسان دیا غصر بیمانت کے اوین زی بوت تاگا نیک انسان توی دا متاسو کرامانت راوستا او زی تجارت پا سفر دم چرا شمبیا بیرا کی نالکا من سر راوی زی مپرید من پا فتنہ کی مم تلاکا او زمازا من دی او بچی می دی ویچنا بس دیکھو پا بوتم خرسو خرسو مینہ لکی گی مینہ او پا سفاری بوتلی نشم پیارے گم او ستارا تا نیک سلیخ کارشوے بس تا کر با خدمت کی تر سوچے دن امران دا نیک سلیخ چا تا یوزل پور ترانا او پا دی بین دی نظر ہو لگی گناہ نظر پی ہو لگی دا خو نیکان نیکو فورانی توبہ ویستا اللہ تا چا خدا ہے مانا خو غلطی ہوئی نور میں نے لاس ورور دے نمی سبل سو گناہ اکلا او خدا ہے دا بیم غر جو رومو کو جدے پر دے بین دی تمہیں پا بد نظر ہو قطع تدی یو پیر سے بونے کا غلالا ویدقا سے میں یو ویندہ وچارا سر امانت خودے وا او ما وطا پا بد دزارو کتا او دو پزان پیگم کدا اللہ تعالیٰ زمان پزلے کے کم غمین محبتو او کم دا عبادت شوق آغا ملال برباد شو دے نظر سر لانا سلان ویدہ سے او کا پلان کی کری تب الان شیلتے ہو پلان کی نو میرے او اغا برا دعا غواری نو اللہ برا ترا گناہ مار دے رکھے دے لالا گا کلی تا او دے خپل استاس سے ورطا کم سڑے خولو دا آگا تا پوسے اکھو ویدا نمونا نیک سڑے بزرگ پیرشتا اخل کوئی نا پیر خو پا دینم نشتا یو دے تا پوس کئی بل تا پوس کئی وی پیر نشتا پا دینم نیک سڑے او دلتا کئی او دے شراب خانا کئی او الگ دے او بدعمل اگن دے دے پا دینم اغشتا ننزا قرآن غلیم چی دوا براتو کی نپا بدعمل سکو مو شراب خانے بازار کے سکو واپس رہا اقبل استاد توی سیب کتا چالا لے گلے اگا سڑی خمو نمون او تتا کم نمو خونو پاگا نم یو کسو اشتا او دا شراب خانے او دا دنبازے بازار کی پروت دے رہے ویو ما غلوش دعا دا توکی کہ دیوارا گئی دخو پٹکی پسر جامی او دیلی خلقم ورطا گول جدا ملاسب پدا شراب خانے پدا بازار کی سکے دا بدا ملے دے بازار کی سکے چی ورا گئی اگا تپوسیو کپا اگا کور وردن نشو اگا لکتا چی ورا گئی او نوجوان لک ناس استاد پلان کینم دیوی او فاکی وصر یو جنین استاو وصر یو بل لک ناس تی او دا شرابو یو لوخی وصر پروتے شرابو قبل مقصود لوخی نیلا بدگمان شو چی دا سب پا مصیبت وردن دا چال ازر آلما دتا زدواو کمو کدیو ما تا دوا کئی یراسی مراغلی مراشق پلل ورطا ہوا آیا ویزی جی پلان کی را لے گلے مدغ سمانا دا نظر یو گناہ شوی دا نظر غلطی را نشوی دا او تالا راغلی امتا میرا بانیو کا ما تا دعاو کا جے اگناہ ما تا اللہ ماف کیو توبہ خود استی دا کنا وی او توبہ میں استی دا وی جو توبہ دیو استا اللہ برتا مافیو کی اسم تاسو تمیم کچا دا نظر دا غوط گناہ کلی وی ما یو سکی گی نفل او دا غیر نفس دی توبہ و بازی چی یا اللہ کما پا غوگ یا پستر بودا سی گناہ کری خدای تیرا تماف دا جوت دا مرگ اس پتہ نلے ویدہ اللہ برا سرا خشی یا رویدہ تالا خواگ اخپل استاد را جے گلے ما
فدسته ده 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 بازار کې ناس ده شراب خانه او ده بدمله او ده جنه در سره ناس ده او ده زنانه او ده لک در سره ناس ده او ده شراب در تپراته دي هغه وی ده زنانه چې ده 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 مامور ده پرده نه ده او ده لک چې تاولی ده مزوی ده او ده چې تکم بوتل ما سره نه دیکھ شراب ندی گلاسی کراوال ویدا پیل سالی غسنا سا پوشو چیرا سب بدگمانی خو می ختم شو نویت دل تسلا دے رہے ہاں رشتیا دو تخپل اللہ ندے ویل دو تلا اللہ ندے ویل چیمانا دا گناہ شوی دا دوی چیرا دا ما پدی سردی نمازد دو آقوالم کذبو تکم نو دا تپوسو نیتے شورو کن دل تسلا ہو سیگے دل تسلا ہو سیگے دل تسکے ناغا و توی پا جواب کیسا لیں وی دل تذکو سیگم ری شراب خانی پا دی بازار کی چکر چرسی دا سی بار دی رو ما نو بیا با خلقو وین زیرا سر امانت کی خودینو دا ما با پیشق پیدا کی دل تذکو دی رو او سڑی خواقی نیک سڑی دی او دا کشف خواون دی دا کرامت خواون دی وی حضرت دا گناہ ما نشوی دا واقی او تا در آقلی ما تا دعاو دا می دی پوری وی چه دا اغاز اینا چه کم دا نظر تهمتی تهمت دا غی نمزر سر دا دی وجه نا زمون علماء کرام لیکی او دا مون دا طالبان پی پوی دی چه دا حرام و مقدمم حرام او دا نیکی دا ثواب مقدمه اغم ثوابی نو که یو صلی یو نظر او کی پده خیال لیو امراد انسان تا امراد چیزا کم الگی را نیر آگا لی پا غلط نظر نو دام خطرناک گونا جنه تا نظر کول او غوط کی خودل چی رضا گانا وارم موبیل کنن سبا خلق دا چیزو نبن کردی دی کن مخیلو که یوزه که منس کو دمخ که ولارو ما مازه که در نا سیبا دا سی تنگار شورو شو کن او خو خدای پاک او بیا بنده دم نا طول توجه ده من ده خلقم گده وده شوه ده من گم گده وده شوه سه ناشنا لو بابا سندره وده خدای ده چه ده دوم ده ظالم سوخ ده الکه ده ولی ده ده رنگتون چه لگه نو ده آقی پزه بانده چه تا بل سطه که ولگه و ته گانه ولی لگه دیر خلق پده موبیلو که سندر و آواز کی ده ده چه ده کنده یه سلام مو کرده ما دعا کولا ده بد قسمته نه ده آقا سری آقا موبیل بیا تنگار شورو که آقا گانه بیا شورو شو یہ شورو شوا شما ہوتا ہوگا دیو بڑا سپین گیرے ہو بڑا سپین گیرے ہو تی یقین کوا لسونے را پیدل اگا جیب نے گا دگر او بستو اگا دگر مگا موبیل ام لکا در ملس پا پنجرہ کی بن کرے ہو خلطہ کی بن کرے ہو کل بے تار یو خوا راک کو کل بل خوا حیبتم پا غریب راگے کل بے بل خوا راک کل بل خوا خلق امت ہوگا در جیب بابا یہ دا خودے لے ایک بخت دا قبر پا غالا ولا رے دا او یو ات یو سلو کالو نو مر بیدیاتو غالبا دا تسکے دا دا غوط گونا دا پدیس سندر دی واری دا او یاد وانر دا پدیس نو بعضی سیس کی تا تا سفیدہ نمیلاوی گو گنا دا گنا دی کی دا غو گنا نزان ساتا نو دا نظر گنا او دا رنگی دا غوط گنا دا دوال دیر خطرناک جورم دی دا دی نزان ساتے او دا بیا نور خطرناکی گناہ تا مبزکی گی او غلط گناہ تا رسی گی تا دین ازان ساتل پکار او دا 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 غوگ گورا داکتر لچه زنانه بوزه الاول کوشش کوئے چه زنانه داکتر زنانه توخواه خوکچر تے نپیخی گی یا دا علاج داکتر خز نشی کولے داکتر سرلیم بوتے شی بیا و کوشش ہوگا جی پپردکی سلی دی و سلی لار شیخ پل پپردکی زن پپردکی کی ہوگا ڈاکٹر تے ہوگا او ڈاکٹر لم پکا دی چی دی علاج کئی دا زنانا مثال پتور دا ضرورت پا وقت کے دا سے نظر دی و تکی لگا دا خپل خور پشان دی کوشش تے دا کئی چی مخت والا نظرو نکی یا دامونو تا والا نظرو نکی نظر دی خکتا کی دا دینی مسائل دی دا تنگ تنگ و ریدل پا موبیل باندی فلمونا کتل او پا کمپیوٹر باندی فلمونا کتل او پردو جنکو تا کتل دا سخت جرم دی یا پا اخباراتو کی بازی وقتی غلط تصویرون را دی دا
گنده تصویرون را دیا غیر تا قتل او یا بعض خلقو پخپلو کورونو که زن تصویرون آویدان کردی در دمانو تصویرون و دمو تصویرون دیکی صفحه درانو تاویدان کرد تصویر اسم پا کور که لگول گناه دو بیا در دمو تصویرون لگول گورا در خدای در رحمت فرشتی نرازی در خدای در قهر و در خدای در غضب فرشتی رازی نو چه کم دیده الله در رحمت فرشتی نرازی و در خدای در قهر و در غضب فرشتی رازی اگه دیده باین در خدای رحمتون نوریگی و در خدای قهر و لعنت وریگی در خیقر و بس وقت اومونی او خیر دی در قرآن شریف پا درس تنخواه رشتل پا ناظره تا بچو تا سبق خیر و تنخواه در پی بلکل پا درس و تدریس پانده در قرآن پا خودنو حجرت و تنخواه رشتل جید جنازی در منس تفوز که جنازی منس فرده که فائی دی کوشش دیو که چی در قرآن یو کس دار شی کنی در محلی ندی یو لار شی کنی در کری ندی دار شی گن مسلمانان که سلگم جنازو که نور اونه که در طول و غاله پخلاسی او که چام د کلی نه شرکت و نکه مثلا په دې کلی کې مړی داسې خو نه کېږي خو کونه کو د ټولو غاړه پرې بندېږي ګناهګاري دعا وکړئ پروردګاره موږ د نظر نه د غوږونو د ګناه نه پام نه امان کړو ساتو یو مسله ګورې دا هم د بعضې وخت کې خلک د بل نه خبره پټوي حدیث پاک کې راځي که چاله چانه خبره پټوله او دې لګیا دې غوږېستنې کوي هغې دې خبره پټوي او دې غوږېستنې کوي چې دا خبره زه واورم او بل کوي رسوم وایي د قیامت په ورځ به د دې سړي په غوږونو کې الله ګرمه سیکه واچوي دام خطرناک گناه دا اللہ دیم دا غوگون رستر بود دا گناه نا پام نامان تیو ساد او پروردگار دیر اللہ دا دوالو جیحانو خیر نصیب کی برکتو نصیب کی کچا کڑی انسان دی اللہ امون دا تو معافی نصیب کی دا غی گناه دیر اللہ عفو نصیب کی مردگان چی سمر وفات خصوصا دا مومی رحمد اللہ بیارا تر آیات شو اللہ دی مغفرت نصیب کی یا نور مشران کول دی خلی و بخی من قادا من قشران تا دی اللہ تعالی دی ایمان و دی اسلام هدایت نصیب و گردو لکی آخر وقتی پخلی دا کلمه نصیب کچی لا الہ الا اللہ محمد گران و محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب دا 394 نمبر کیسٹ ڈک شو پر دی کی تاسو بیان ورد دا نظر او دا غوگونو دا حفاظت بیان دا بتا ستا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کی دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تا ستا دا دی دکان نا تر لاسکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 خمو جدی کمی کمی دی ادر تنن خیب بعض ادر تشمیرم یو صحابی فرمائی نبی علیہ السلام مبارک سر مجلس کے ناستو دادی دا پارج تاسو دا دخپل پیغمبر اگا دلائل خکارا معلوم شی نبی علیہ السلام اللہ را لے گلی پدی دلائلو دی بالبینات بیناتن یو مانا معجزات تی یو صحابی فرمائی نبی علیہ السلام مبارک سر پلاس کی کانی پردو وی کانی وی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس کانی کم دے قبولی وی حضرت ابو بکر صدیق لے ورکل وی غیبیا سبحان اللہ سبحان اللہ وی بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورکل وی بیا عمر سبحان اللہ سبحان اللہ وی بیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورکل وی دا اغا پلاس کی اصود لتسبیح وی بیا بنشو یو بل صحابی فرمائی چه ما نبی علیہ السلام لدعوت وکا دوڑے میں ورطا وکا یو چیلے میں ورطا لال کا وی چه دا چیلے غا گوخ او خوڑلا او دوکی او غردول نور مرگری مرسر دی وی ما تیوے چه دا دوکی راغون کا وی اگا دوکی میں راغون کل وی دا رسول اللہ مبارک مخیطا میں کی خوڑا وی لاس مبارک پی راخ کل واپس تیقا چیلے جوڑ کی کم چمنگا لال کرے وی دیرمو دا من کرو یو بل صحابی فرمائی وی مال حضور پاک مبارک یو تولیہ را کرے یو رومال نو چی رومال خیرن شی نو خلق پسابون پا بو باندی ویندی وی زمان دی قسم پا لی چی دا بکل خیرن شی رومن بطنور کیو مند وی لک سات پس پا براو استا وی چمکی دل پلقی دل بخکاری دل تنور با نسو اگو او اگا خیری با دیده تنور پا اور ختم شد کپلی تا گورا و تنور نسو زولو تا گورا نوز اکثر طالبانو تا بیم
ویم دا کم رومال سره چې رسول الله مبارک لاس جنگی دلی دی اگه پتا نور نسو دی نو کم صحابه سره چې لاسونه جنگی دلی دی او نظر مبارک پی لگی دلی دی نو اگه خلق او اگه وجودونه با دا جهنم پا اور سوسو دی لا یمس النار او با نرسی اور اگه انسان تا چه کم انسان زلی دلی یا کم انسان باندې زمان نظر پریو دلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام جلیل القدر مرگرد او دا محدث تا حدیث اللہ استاز پینزہ ذرا دریس و سلور او یا احادیث تا نقل پینزہ ذرا دریس و سلور او یا دمرا حدیث لکا دا قرآن شریف عمر دا دمرا حدیث استاز دے او دا نبی علیہ السلام مبارک سر وقت کم تیر شوید ذکر دی پسنسط حجری کی راغلی دی مسلمان شوید او وفات دا نبی علیہ السلام دا پسندس حجری کی شوید تقریبا سلور کالا بلکی دا دینا کم وقت دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سر تیر شوید نو خلقو با پی سوال کاؤ وی وقت دی و سر کم تیر شوید او حدیث دی زیاد یاد دیدہ والی نو دیوی دو وجی دی و یو وجه خویداو چه زمان نور مرگری صحابه کرام و کم چه ده مکه مهاجرینو اغیب تجارتو نکول او کم چه ده مدینه شریفه انسوارو اغیب باغون و پتو که خدمت کو او زمان تجارتو نباغون و پتی بس پا یوان وله دوڑه با بده نبی علیه السلام خوانه پریخو ده پا مدینه شریفه که بم وسرون پا سفر که بم وسرون که خلق با ودوز با سر ویخ ناستو که خلق با دا دنیا پا کار که مشغول وز با سر ویخ ناستو یو خدا وجو وی دویم دا چی یو ظلم و تشکیتو که دا اللہ رسول ستا احادیث زا اورم اورا نیریگی وی ما تیوی سادر دی خور که نوی ما خپل سادر خور که وی اغیس الفاظ اولستل او زما پا سادر کی چف کلل او ایمات اوی که زان پوری اومگا و ایماغ سادر را واقشتا و دیخ پلی سینه پوری می اومگا و ایزما دی قسم پا اللی که داغی نپس زمان یو تکیم دا پیغمبر علیہ السلام میر شوی دا سی حافظه را لرب العالمین مضبوط اکلا و ایزکا مدی را حادیث یاد دی و ایوزل نبی علیہ السلام مبارک سر ناستم اوگی شم دیر دیا وی دا جمعات نباروتا وی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مخراغی وی ماتی دا یو آیت دا قرآن شریف تا پوسکو وی اگا آیت را ترا یادو را تا وی میچی دی برا تاوی را دل اول با دوڑے اخلو نبیہ برا تا آیاتو خیر سوال خو میں دا دوڑے کون وی ماتی وی را دا وی کورتے بوتلم وی دن ننوت واپس روت وی ماتی وی چی ابو حریرہ ما خو کور اندازه و لگو لخمون کرا لخوراک سنشتا نه دا ما سشتا و نستا و نه دا کور دا بچو واپس رالم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر ملوشو وی اغوی رازه دا کور تا بوزم ام کور تا لالغی کرم دا خوراک درک ندگی واپس رالم او وی دا سلور و پینزور و زناره ما سلور پینزر وزی که ما دا اگون ما سوا بلا سکا ندکلی چی دا ما پا جبور غیر بے ہوشا با پروتوم بے ہوشا دا نبی علیہ السلام دا منبر خواکی باوی بے ہوشا پروتوم وی خلقو با زما دے سر للت ورکولی چی بو حریرہ لیوانی شویدی وی زما دے قسمی لیوانی بنوم وی دا لگی دا لاسا با بے ہوشا پروتوم وی دی که نبی علیہ السلام مبارک را رہے چرا دے فیماتی چھے ابو حریرہ سلی میں چھے دا اللہ رسول او گیم دیر دیا نندرے مسئل اور مروز دا چھے میں نوڑے ندہ قول دے وی رازا وی زور پسیشو وی کورتا ننوت واپس روت وی ماتے او فرمائل چھے منکر اقوم سے نشتخو تکین اللہ بخیر گی وی دے کہ یو زنانا یو جام پیرو لے گا یو جام پیرو چه دا دا نبی علیہ السلام دا پارا پلان کے بی بی را لے گلی او اغوی دی دا پی اس کے وی نبی علیہ السلام مبارک دا قسلاس کیونی والا
او مسکی شو وی زه خوشاله شو چې زه مړېږم خو پې نه یو جام څه شی دی خو زه څه ګزاره خو به مې پی وشي که نه. وی نبی علیه السلام مبارک ما ته وایي چې ابو هریره لاړ شه په صفه کې چې څومره طالبان دي صحابه هغوی ته آواز که چې راشي ټول زما مېلمانه دي. وی چې دا ټکې مې واورېده وی د نبی علیه السلام نه مې ډېره غټه ګیله پیدا شوه. په خولې خو مې غږ نه شو کولی خو ګیله مې پیدا شوه چې صیب اوږې ځیم ډوډۍ له دې راوستې ځیم د درېو څلور ورځو نار ځیم او دا یو جام او د هغې صفې طالبان په دې پسې راغلل زه بس خوشقسمته هغه انسان دی چې لومبې جاله په ګوتو ورشي. وی په دغه زمانه کې به زمونږ د صفې ملګري کم از کم اویا او زیات نه زیات درې سوه کسان دا به ټول د نبی علیه السلام د حدیثو زده کړې او د قرآن زده کړې ته به ناست. وی غږ مې ونه کړ خو ګیله من شوم چې خدای یو جامپی او دا یو جامپی به څنګه داس درې سوه کسان څکي زه بس هغه سړی خوش قسمته دی چې لومبې پی چاله په ګوتو ورشي ځکه یو کس زه ما لکه ګوتو له راغلل نو زما په نیمه تنده لوږه نه ختمېږي. خو د حضور پاک مبارک د وینا د منلو نه مې خلاصېنو وی لاړم وی اعلان مې وکړ وی ټول راغل چې راغلل نبی علیه السلام مبارک ورته اشاره وکړه چې تحلقو دیره کې کېنئ ټول وی ټول کېناسته وی هغه جامې راواغېسته او په دې تلي مبارک کې دغسې کېښه وی ما ته وی ابو هریره لخي طرف